دا شعرونه ما غالبا وړاندې مشکړی مو خو بیا بیا وایو بیا بیا برانا اخلی دے بدل تر کومه پوره بیا بیا برانا اخلی دے بدل تر کومه پوره لقهر به پما کوي يرغل تر کومه پوره مهرباني جی او تیار نه ای زمينه او راستي مظاهره تا تیار نه ای زمينه او راستي مظاهره تا کوي برا سرا وایا چل تر کومه پوره او گیلی خو بکوما کنور ریس کولی نشم گیلی خو بکوما کنور ریس کولی نشم گیله چې می جواز لري کول تر کومه پوره یقین او اعتبار را باندې نه کوي تر اوسه یقین او اعتبار را باندې نه کوي تر اوسه غنی په محبت کې باندې غلط تر کومه پوره او تیری بده تر هغه وی خورې د تور زلفو تیری بده تر هغه وی خورې د تور زلفو رڼا چې د مخ کوي سې زل تر کومه پوره مهرباني او بل شعر دی چې جنون او لیونتوب کې به ترسو در پسې ګرځم جنون او لیونتوب کې به ترسو در پسې ګرځم سودا کې پسې هرا او په ځنګل تر کومه پوره او پتلو خو در سره یم تیار په هر دشته پتلو خو در سره یم تیار په هر دشته لمانه خو چې ته وغواړې تلل تر کومه پورې او رشته د محبت خو ما پاللی د ټول عمر رشته د محبت خو ما پاللی د ټول عمر خو ته به مې جانانه ګڼې خپل تر کومه پورې رشتہ د محبت خو ما پاللی د ټول عمر خو ته به مې جانانه ګڼې خپل تر کومه پورې او لفظونه را سره کوې کوا خو زه به ګورم لفظونه را سره کوې کوا خو زه به ګورم کوي چې په وادې باندې عمل تر کومه پورې بل شعر دی چې تر هغې خو د میو زه هم حق لرم د سکلو تر هغې خو د میو زه هم حق لرم د سکلو روا په مایکده کې چې وي سکل تر کومه پورې او مکتا ده چې ژوندی به وي تر هغې په مرګ هم تر هغې نمرې ژوندی به وي تر هغې په مرګ هم تر هغې نمرې ژوندی چې د صابره وي غزل تر کومه پورې